हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शरो कोमा د लوی الله د هغې پاکې نامې نه چې ډېر بخښونکی او مهربانه دی. د انګلیش ټو پښتو لرننګ زده کوونکو په تیر کلاس کې موږ نه د انګلیش اپوزیټ څو ټکي پاتې شوي وو. نن مې په دې کلاس کې ستاسو دپاره هغه ټکي هم راوړي دي او څه داسې مشکل الفاظونه دي، ګران ټکي دي، هغه هم په دې کلاس کې موږ سره دي. صحیح ده؟ کلاس وګورئ، تر اخره پورې وګورئ. په دې کلاس کې اولنی چې دا کوم اپوزیټ ټکي دي د دې شروع به کوو او بیا به وروسته ورسره نور ټکي هم وي. د کلاس په شروع کېدو باندې تاسو هم بسم الله ووایئ او زه یې هم شروع د بسم الله نه کوم. ګوره جي هغه پاتې چې کوم ټکي و هغې کې موږ سره ټکی دی ریممبر. د ریممبر مطلب دی یاد ساتل، د یو څیز یاد ساتل ځان سره. صحیح ده؟ نو د دې اپوزیټ ټکی چې کوم دی فارګټ. د فارګټ مطلب دی خیرول، یو یاد ساتل وي او یو خیرول وي. یاد ساتل ریممبر او خیرول ته تاسو ویلی شئ فارګټ. بیا دی اګنورنس. د اګنورنس مطلب دی لا علمي. صحیح ده؟ یعنی د علم کمی، د چا سره چې علم نه وي نو د دې اپوزیټ چې کوم دی هغه به علم وي او علم ته په انګلیش کې وایي نالج. نالج وایي علم ته. صحیح ده؟ بیا دی ګین. د ګین مطلب دی ترلاسه کول، ګټل، د څه څیز ګټل دي. صحیح ده؟ ترلاسه کول دي. نو بیا د دې اپوزیټ به بیلل وي. بیلل ته په انګلیش کې وایي لوز. لوز، بیلل. فار، لري. فار، لري. د دې اپوزیټ دی نیر. نیر وایي نږدې ته. نیر، نږدې. انټري، دننه کول. صحیح ده؟ انټر وایي دننه کېدلو ته. د دې اپوزیټ به ظاهره خبره ده چې اگزیټ وي. تاسو به ګورئ انټر او اگزیټ. اگزیټ وایي بهر کېدلو ته. صحیح ده؟ بیا دی ډیکریز، کمول. ډیکریز، کمول، د څه څیز کمول. د دې اپوزیټ دی انکریز، ډیرول. په څه څیز کې ډیروالی کول، دې ته تاسو ویلی شئ انکریز، ډیروالی کول. صحیح ده؟ بیا دی کیرلیس. کیرلیس وایي بې پروا ته. کیرلیس، بې پروا. نو د دې اپوزیټ به څه وي؟ هوښیار، یعنی د یو څیز پروا ساتل. کیرفل، کیرفل، هوښیار. بیوټي. بیوټي وایي ښکلا ته. بیوټي، ښکلا. نو د ښکلا مطلب وایي بدرنګ، بدصورتي. صحیح ده؟ اګلینس. اګلینس وایي بدصورتۍ ته، بدصورت. اپیر. د اپیر مطلب دی ښکاری. اپیر، ښکاری، یعنی د یو څیز ښکارېدل. د دې اپوزیټ چې کوم دی هغه دی ډس اپیر، غیبېدل. یو څیز ښکاره کېدل وي او د بل څیز غیبېدل وي. نو غیبېدلو ته تاسو ویلی شئ ډس اپیر، غیبېدل. سټرانګ، مضبوط. سټرانګ، مضبوط. د دې اپوزیټ چې کوم دی ویک، کمزوری. ویک، کمزوری. بیا ما سره بل ټکی چې کوم دی اوبي، منونکی. صحیح ده؟ اوبي، منونکی. ډس اوبي، نافرمان، نامنونکی. یو کس وي خبره مني، منونکی وي. یو خبره نه مني. نا خبره چې نه مني هغه ته تاسو ویلی شئ ډس اوبي، او خبره چې مني هغه ته تاسو ویلی شئ اوبي، تابعدار، منونکی. صحیح ده؟ میجارټي، اکثریت. میجارټي، اکثریت. مینارټي، اقلیت. مینارټي، اقلیت. لایف، ژوند. لایف، ژوند. ډیت، مرګ. ډیت، مرګ. لند، قرض ورکول. لند،
قرض ورکول. بارو قرض اخیستل. بارو قرض اخیستل. آنست ایماندار. آنست ایماندار. ڈسانیسٹ بی ایمان. ڈسانیسٹ بی ایمان. گیو ورکول. گیو ورکول. ٹیک اخیستل. ٹیک اخیستل. فلوٹ لامبل. فلوٹ لامبل. سنک غیبیدل. سنک غیبیدل. ڈیڈ مڑے. ڈیڈ مڑے. الائف ژوندے. الائف ژوندے. کلیکٹ جمع کول. کلیکٹ جمع کول. ڈسٹریبیوٹ تقسیمول. ډسټریبیوټ تقسیمول. دا ما سره اپوزیټ ټکي و. صحیح ده. اوس داسې عام ټکي دي کوم چې مونږ د کور دننه استعمالوو که نه. مطلب ځکه تا ته ووایم چې پیلو. پیلو وایي بالښت ته. کوم بالښت چې مونږ سر تږدو سملو تکیه دې ته تاسو ویلی شئ پیلو. بالښت. بلینکټ کمبل. بلینکټ کمبل. کارټن پرده. کارټن پرده. په وره باندې یا په کړکي باندې چې کومه پرده لګېدلې وي دې ته په انګلیش کې وایي کارټن. کمب ګومنز. ګمنز مونږ چې پې ویښته ګمنځو. صحیح ده. کم ګمنز. میټ پوزې. هغه پوزې چې مونږ یې لاندې واچو او د پاسه پې کینو یا پې څه څیز ږدو. مطلب پوزې تاسو پیژنئ. دې ته په انګلیش کې وایي میټ. تھریډ. تھریډ وایي تار ته. تھریډ تار. میچ سټک. میچ سټک وایي تیلي ته. ماچس ته. صحیح ده. مونږ ورته تیلی هم وایو او ماچس ورته هم وایو. دې ته په انګلیش کې وایي میچ سټک. ماچس. بروم. د بروم مطلب دی جاړو. په کور کې چې کومه جاړو وي هغې ته تاسو ویلی شئ بروم. میچ بکس. د ماچس ډبې. ماچس ډبې ته په انګلیش کې وایي میچ بکس. هیمر. هیمر وایي سټک ته. هیمر سټک. روپ چت. روپ چت د کوټې چې دا کوم چت دی دې ته په انګلیش کې وایي روپ. فلور فرش. بیا د کوټې چې کوم فرش وي دې ته تاسو په انګلیش کې ویلی شئ فلور فرش. ټاول تولیه. ټاول تولیه. کینډل. کینډل وایي شمع ته. کینډل شمع. چیر کورسی. چیر کورسی. گلفز دستانی. گلفز دستانی. سیزر. سیزر وایي قینچی ته. سیزر قینچی. صحیح ده. روپ. روپ وایي رسی ته. روپ رسی. سوپ صابون. سوپ صابون. وینډو. وینډو وایي کړکي ته. وینډو کړکۍ. انبریلا چترۍ ته وایي. انبریلا چتري. پاټ لوښی. پاټ لوښی. mirror شیشه. mirror شیشه. ګلاس. ګلاس هم شیشې ته وایي. خو ګوره په دې دواړو کې دا فرق دی. دا میرر چې کومې شیشې ته وایي دا هغه شیشه ده په کومه شیشه کې چې مونږ ویښته وغیره ګمنځو. یعنی په کومه شیشه کې چې مونږ ته ځان ښکاري دغه شیشې ته مونږ ویلی شو میرر. او هغه شیشه چې کومه عامه شیشه وي
مطلب په کړکو کې مونږ لګولې وي، مختلفو ځایونو کې لګېدلې وي، دغې شیشې ته تاسو ویلی شئ ګلاس. صحیح ده. نایف چاقو، نایف چاقو. باټل، باټل وایي بوتل ته، باټل بوتل. کیمل، کیمل وایي اوښ ته، کیمل اوښ. برانچ، برانچ وایي شاخ ته، برانچ شاخ. سیم ښکاري، مونږ وایو که نه چې ما ته داسې ښکاري، اټ سیمز داسې ښکاري، دا داسې ښکاري. صحیح ده. ټیک اخیستل، ټیک اخیستل. فارورډ مخکې، فارورډ مخکې. نو اوس، نو اوس. آوټ بهر، آوټ بهر. سټل اوس هم، سټل اوس هم. دا وړوکی شان کلاسو چې ستاسو دپاره ما راوړو، په دې کې تاسو د انګلیش اپوزیټ ورډ هم په شروع کې وکتل، او بیا د انګلیش دا عام ټکي کوم چې مونږ د کور دننه استعمالوو دا پکې هم تاسو وکتل. دا کلاس تاسو بیا هم کتلی شئ، بیا یې هم کتلی شئ، تر هغې یې وګورئ تر څو چې مو یاد کړی نه وي. که ژوند وي زه به راځم ستاسو دپاره د یو بل کلاس سره. تر د بل کلاسه پورې مال اجازت هم راکئ او ما په خپلو خصوصي دعاګانو کې یاد هم ساتئ. زما به هم تاسو ته دغه دعا وي چې چرته هم یئ الله مو ښاد ساته، آباد ساته او بریالي ساته. د لوی الله په امان. والسلام.